Estağfirullah. دا په کابل پولیس لین کې دماکو شو او بس مرګین په ګډیر زیات شهیدان دي بس دوا کوي مسجد هم ګرځېدلی دی کابل تانم ګرځېدلی ده سیټ وړي تانم ګرځېدلی ده جمعات هم ګرځېدلی دی جمعات ټول ګرځېدلی الله دې رحم وکړي الله رحم وکړي یا الله سب بلډنګونه ټول ګرځېدلی ايه